povara mălgarei. Kitab de puhi sărcinau de afkaru de bădlun uasilada. Pa juan ki harraz bădlun pa afkaru ki la bădlun ca hapailigi. ته مهربانه څښتن په سپیڅلی نامه د سپوږمۍ رادیو خطرمنه اوریدونکو او د غورملګري د خبرونې مینوالو زما سلامونه او مینه ومنه ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله خوښیم چې یو ځل بیا د مثبت فکر کتاب له دویمې برخې سره مو درانه خدمت ته راغلی یم. خطرمنه اوریدونکو د کتاب نننۍ برخه په دې عنوان پیلوو. آرام دماغ زواک تولیدوی. د یو هوټل د ډوډۍ خوړلو په کوټه کې زموږ دریو ملګرو د تیرې شپې د خو پاړه باس پایل کړ. دا په رښتیا هم یوه مهمه موضوع وه. یو ملګری مو د دې شکایت وکړ چې تیره شپه بیده سوی نه و. بستر ته تر تللو وړاندې ستړی غوندې و. فکر کوم بستر ته تر تللو وړاندې باید خبرونو ته غوږ نیول پرېږدم، وی ویل. تیره شپه زه هلته ولاړم او غوږونه مې په یقیني ډول له لانجو څخه ډاک شول. دا یوازې یو عبارت دی، له لانجو څخه ډک غوږونه. پر دو شپه ډیره خرابه تیره شوې وه. ښایي په هغه قهوه کې کوم څه ول چې ما تر بیده کیدلو وړاندې وڅښله. په ځیر کیدلو سره یې وویل. بیا مو بل ملګري وویل، پر ما شپه ډیره ښه تیره شوه. په خبرونو مې له ماښامنۍ مجلې او وختي راډیوي پروګرام څخه ځان خبر کړ او تر بیده کیدلو وړاندې مې د دوی جذبولو ته وخت درلود. البته ادامه یې ورکړه، زه خپل خوب ته د تللو هغه پلان تعقیبوم چې هیڅکله هم له کاره نه لویږي. ما دی وهڅاوه تر څو خپل دا پلان یې راته ویلی وای چې په لاندې ډول یې واضح کړ. کله چې زه هلک وم، زما د پلار چې یو دهقان و، دا عادت و چې تر بیده کیدلو وړاندې به یې ټوله کورنۍ د کور په سالون کې راټوله کړه او د الهي کتاب تلاوت به یې ورته کاوه. زه د ده غږ تر اوسه اورم چې رښتیا سي، هر کله چې زه د الهي کتاب هغه آیاتونه اورم نو داسې احساس کوم لکه دی چې راته تلاوتوي. تر هغه وروسته به زه خپلې کوټې ته تلم او د لوبو د ناوکۍ په څیر به بیده کیدم، مگر له هغه وخت راهیسې چې له کوره راغلی یم. د الهي کتاب د تلاوتولو او عبادت کولو له عادت څخه لرې پاتې شوی یم. باید ووایم چې په دغه څو کلونو کې یوازینی هغه وخت چې تل مې عبادت کاوه هغه ورځې وې چې کله زه له یو ګډوډ حالت سره مخ وم. مګر څو میاشتې وړاندې زما مېرمنه او زه له یو شمېر سختیو سره مخ شو. پریکړه مې وکړه چې یو ځل مو بیا داسې کړي وای، موږ ته دا تمرین ډیر ګټور ثابت شو. نو اوس هره شپه تر بیده کیدلو وړاندې دا او زه الهي کتاب تلاوتوو او دعا کوو. نه پوهیږم چې په دې کې څه وي، مګر ښه خوب کوم او هر څه خپل عادي حالت ته راګرځېدلی دي. چې رښتیا شي دا ماته دومره ګټور ثابت شوي چې حتی پر سړک او اوس همدلته هم هغه آیاتونه وایم او دعا کوم. د هغه بل ملګري ته مخ ورواړوو او ورته ویې ویل، زه له داسې غوږونو سره نه بیدیږم چې له لانجو څخه ډک وي. زه له داسې غوږونو سره بیدیږم چې له سکون او آرامۍ څخه ډک وي. د دې راز د ذهني وضعیت په بدلون کې دی. څوک باید دا زده کړي تر څو د یو بیل فکر پر بنسټ ژوند وکړي او له دې حقیقت سره سره د فکر بدلون هڅې ته اړتیا لري. دا تر هغه ډیره ساده وي چې د اوس په څیر ژوند کولو ته ادامه ورکړئ. له فشاره ډک ژوند سخت وي. باطنی سکون برابر او بیل فشار ژوند د ژوند کولو تر ټولو هوسا شیوه وي. تر دې وروسته د ذهني سکون حاصلولو په موخه لویه مبارزه د خدای د سکون د ډالۍ د منلو آرام وضعیت ته د خپل فکر د بدلولو هڅه وي. تاسو د آرام وضعیت په خپلولو سره تل د آرامۍ احساس کوئ. زه تل د هغې تجربې په هکله فکر کوم چې ما په یو ښار کې د ماښام پر وخت تر لیکچر ورکولو وروسته ورسره مخ شوم. وینا ځای ته تر تګ وړاندې زه د وینا ځای شاته ناست وم او خپلې خبرې مې تکرارولې. یو کس راغی او غوښتنه یې راڅخه وکړه تر څو د ده د شخصي ستونزې په اړه ورسره غږېدلی وای. ما ده ته وویل چې په هغه شیبه کې خبرې کول ناممکنه وي.
ځکه چې زه اوس یو ګړی بلګړی معرفي کولم او له ده څخه مې غوښتنه وکړه تر څو منتظر پاتې شوی وی. کله چې ما خبرې کولې نو ده خپل لاسونه په عصباني ډول پورته او بیا ښکته کړل او بیا تر هغه وروسته دا یې هیڅ ځای هم نه ښکارېده، مګر ده ماته یو ګارد راکړی و چې دا یې په ښار کې د وپېژندل شوي کس په څیر معرفي کاوه. کله چې بیرته هوټل ته راغلم که څه هم ډیره ناوخته وه، زما سره د دغه کس په اړه اندېښنه وه، نو ځکه مې ورته ټیلیفون وکړ. دای حیران شو چې ما ورته ټیلیفون وکړ او دای وویل چې د زیات مصروفیت له امله یې نه شوی کولی منتظر پاتې شوی وی. ما یوازې دا غوښتل چې تاسو ماته دعا وکړئ، ده راته وویل. ما فکر کاوه چې که تاسو ماته دعا وکړئ نو ښایي سکون پیدا کړم. اوس داسې څه نشته چې د ټیلیفون له لارې دې زموږ د دعا کولو مخه ونیسي، ما ورته وویل. په تعجب سره یې ځواب راکړ، د ټیلیفون له لارې مې دعا کول تر اوسه نه ول اورېدلې. ولې؟ ما پوښتنه وکړه. ټیلیفون د خبرو کولو ساده وسیله ده، تاسو زما څخه د څو بلاکه په اندازه لرې یاست، مګر د ټیلیفون په وسیله دا دی موږ یو ځای یو. د دې تر څنګ ما ادامه ورکړه، خدای زموږ له هر یو سره دی، د دې کرښې په دواړو سرونو او منځ کې دی، دی ستاسو سره دی او دی زما سره دی. سمه ده، ویې منله. زه دا خوښوم چې تاسو ماته دعا وکړئ. نو ما خپلې سترګې پټې کړې او په ټیلیفون کې مې دغه کس ته دعا وکړه. داسې دعا مې وکړه لکه موږ چې سم په یوه کوټه کې سره ناست وو. ده واورېدله او خدای واورېدله. کله چې ما پای ته ورسوله نو مې ویل، تاسو دعا نه کوئ، هیڅ ځواب نه وو. بیا مې وروسته د کرښې په هغه بل سر کې سلګۍ واورېدلې. زه خبرې نشم کولی، راته ویې ویل، ورشه د یوې یا دوو دقیقو لپاره وژاړه او بیا دعا وکړه. وړاندیز مې ورته وکړ، ډیر ساده، خدای ته هر هغه څه ووایه چې تاسو ظهیروي. زه خو وایم چې دا شخصي اړیکه وي، مګر مهمه نه ده که کوم بل چا هم غوږ نیولی وي. تر هغو چې بل څوک زموږ منځ ته راځي، موږ یوازې جوړه آوازونه یو، هیڅ څوک به په دې ونه پوهیږي چې دا موږ یو. دای مې وهڅاوه دعا یې پیل کړه. په اول سر کې زړه نازړه وو او بیا وروسته په ډېره توندۍ سره زړه خلاص کړ. د ده زړه له کرکې، ناهیلۍ او ماتې څخه ډک سوی وو. د دې ټولو غټۍ ګرځېدلی وو. په وروستیو کې په خواشینۍ سره په دعا کې وویل، لویه خدایه، زه ډېر توان لرم چې ستا څخه د دې غوښتنه وکړم چې زما لپاره هر څه وکړې، ځکه ما ستا لپاره هیڅ نه دي کړي. ته پوهیږې چې زه یو څنګه تش کالبوت یم. له دې سره سره په ډېرې زړهورتیا غوښتنه درڅخه کوم. زه له دې ټولو څخه کړېږم، لویه خدایه، زما سره مرسته وکړه. ما بیا دعا وکړه او له خدای څخه مې غوښتنه وکړه چې د ده دعا ته یې ځواب ویلی وی. وروسته مې وویل، لویه خدایه، د دې ټیلیفوني کرښې په هغه بل سر کې زما پر ملګري ورحمیږي او ده ته سکون ورکړې. وروسته زه ودرېدم او په هغه بل سر کې هم اوږده دمه وه. هیڅکله به هغه غږ هیر نه کړم چې وی ویل، دا تجربه زما تل په یاد وي او غواړم دا درته ووایم چې په دې څو میاشتو کې دا لومړی ځل دی چې په باطن کې د پاکوالي، خوښۍ او سکون احساس کوم. د دې آرام دماغ لرلو لپاره دا تخنیک وکاراوه. د خپل دماغ تش کړ او د خدای له طرفه یې سکون د ډالۍ په څیر حاصل کړ. لکه څنګه چې یو ډاکټر ویلي، زما په زیاتره مراجعینو یعنې ناروغانو کې هیڅ ستونزه نه وي، ستونزه یوازې د دوی په فکرونو کې وي. زه دوی ته یوه ښه نسخه ورکوم. دا داسې نسخه نه وي چې په درملتون کې دې واخیستله شي، دا نسخه د الهي کتاب آیاتونه وي. زه دا آیاتونه خپلو ناروغانو ته لیکم، په دې سره د دوی دماغونه تازه کیږي. د دې لپاره چې خوشحاله او روغ رمټ واوسي، نو د دوی دماغونه تازه کېدلو ته اړتیا لري چې په دې سره د دوی د فکرونو په بڼه کې بدلون راځي. د دغې نقصې په اخیستلو دماغي سکون حاصلوي. دا په سلامتۍ او روغتیا کې هم مرسته کوي. د آرام دماغ لرلو لپاره لومړنی میتود د دماغ تشول وي. پر دې به په بل سفر کې ټینګار وشي، مګر دلته غواړم د ذهني پاکیزه والی په ارزښت ټینګار وکړم. په ورځ کې مو دوه ځله دماغ تش کړئ، که اړینه وي تر دې زیات. د وهمونو، نفرتونو، ناخوندیتوبونو، افسوس او ملامتۍ له احساساتو څخه په څرګند ډول خپل دماغونه تش کړئ. یوازې دا حقیقت چې تاسو په شعوري ډول دا هڅه کوئ تر څو خپل دماغ تش کړئ، تاسو ته سکون درکوي
تاسو هغه وخت د سکون هیڅ نه دی تجربه کړی چې کله د دې وړتیا ولرئ چې یو داسې کس ته چې تاسو پرې باور لرئ خپل زړه له هغه ډارونکي موضوعاتو څخه تش کړئ چې ستاسو زړه یې ډک کړی وي. د یو روحاني کس په څیر ما ته دا معلومه شوې ده چې د داسې یو کس درلودل چې څوک کولی شي په رښتیا او باور سره هر هغه څه ورته ووایي چې د چا د ځورېدلو باعث ګرځېدلی وي خلکو ته څومره ارزښت لري. ما یو ځل په خپلو خبرو کې وویل چې هغه کسان چې په خپل دماغ کې وهمونو ته ځای ورکوي ښایي د بیړۍ تل ته ولاړ شي او دا چې باید دې ته ورته ډارونکي افکار له دماغ څخه وایستل شي، له بیړۍ څخه یې سمندر ته وغورځوئ او تر هغو پورې ورته ګورئ چې تر څو په سمندر کې له سترګو پناه کیږي. تقریبا دا د ماشومانه وړاندیز په څیر ښکاري، مګر تر هغه وروسته یو کس ما ته راغی او راته ویې ویل څنګه چې تاسو ویل ما هماغسې وکړل، زه هغه سکون ته چې دې ما ته راکړ حیران پاتې یم. د دې سفر په جریان کې ده راته وویل تر هغو چې په بشپړ ډول له خپل شعور څخه د دوی د غورځولو روحیاتو ته پرمختګ ورکوم هر ماښام د لمر لوېدو پر مهال سمندر ته ځم او خپل ټول فکرونه ورغورځوم. هر ورځ دوی ته ګورم چې دا وخت په سمندر کې فنا کیږي. هغه کس چې دا تجویز ورته سوی وو کوم عادي کس نه و، د دې خلاف دا یې د یو فوق العاده ذهنیت څښتن او په خپل مسلک کې پیژندل سوې څیره وه. البته یوازې د دماغ تشول بسنه نه کوي چې کله دماغ تش کړل سي نو باید یو څه ورداخل کړل شي. دماغ د ډیر وخت لپاره د منځ خالي میلې په څیر پاتې کیدای نه شي. تاسو نه شئ کولی چې له یو تش دماغ سره وګرځئ. د خپل تش دماغ ډکول ډیر اړین وي، کنه نو هغه زاړه خواشینی فکرونه به چې تاسو ایستلي ول بیا راشي. تر څو د دې مخه ونیسي سمدستي په تخلیقي او صحتمندو فکرونو سره د خپل دماغ ډکول پیل کړئ. وروسته به هغه زاړه وهمونه، نفرتونه او بیرې چې کله هڅه کوي تر څو ستاسو دماغ ته ننوځي ستاسو د دماغ پر دروازه یوه نښه پیدا کړي چې وایي به مصروفه دی. ممکن دوی د داخلېدو لپاره مبارزه وکړي. دا چې له ډېرې مودې راهیسې ستاسو په دماغ کې اوسېدلی وي نو دلته به په خپل کور کې اوسېدل یې احساسوي، مګر نوي او صحتمند افکار به چې تاسو جذب کړي وي اوس ډېر قوي شوي وي او ځکه به نو د دې وړتیا لري چې دوی بیرته پر شا وتنبوي. ډېر ژر به مو زاړه فکرونه ولاړ شي او تاسو به یوازې پرېږدي. تل یو آرام دماغ څخه خوند واخلئ. د ورځې په جریان کې مو په هغه وقفو کې چې تاسو یې لرئ د آرامو فکرونو د هغه سلسلو فکر کول تمرین کړئ چې تاسو په ډیر غور انتخاب کړی وي. دماغ ته مو د هغه آرامو صحنو انځورونه راوړئ چې تاسو په خپل ژوند کې لیدلی وي، لکه د بیلګې په ډول یوه داسې ښکلې دره چې د ماښام پر مهال چوپتیا پکې خپره وي، لکه وړانګې چې خپل امتداد زیاتوي او لمر د استراحت په موخه ډوبیږي، یا هم د سپوږمۍ هغه نقرهیي رڼا په یاد راوړئ چې پر لنډو څپو جوړونکو اوبو لګیږي، او یا هغه سمندر مو ذهن ته راوړئ چې په خپلو څپو د ریګو ساحل په نرمۍ سره پرېولي وي. د داسې آرامو افکارو انځورونه به ستاسو پر دماغ د رغونکو ملهمو په څیر اغیز ولري. نو اوس او بیا د هرې ورځې په جریان کې مو دماغ ته په کراره سره د سکون انځورونه راوړئ. د تجویزي کلماتو تخنیکو کاروئ، یعنی دا چې په لوړ آواز څوک کلی کلمات ووایاست. کلمات له ژور تجویزي ځواک څخه برخمن وي او د هرې کلمې په تکرارولو کې سمون غښتی وي. دویم، یو شمېر کلمات تکرار کړئ. سمدستي به مو دماغ د عصبانیت حالت ته ولاړ شي. ښایي د زړه لوېدو یو داسې احساس درته پیدا شي چې پر بشپړ فزیکي میکانیزم به مو اغیز لري. که د دې خلاف تاسو سکون بخونکي او آرام کلمات وکاروئ نو دماغ به مو په نرمه رویه کې غبرګون وښیي. د ښکلا په څیر کلمه وکاروئ. دا کلمه څو ځله په خاموشۍ سره تکرار کړئ. ښکلا زموږ د ژبې له سندریزو او هغو کلماتو څخه یوه ده چې پر دماغ ډیره ښه لګیږي او یوازې تکرارول د یو ښکلي حالت د رامنځته کیدو باعث ګرځېدای شي. بله رغونکې کلمه سوکالي ده. څنګه چې تاسو د سوکالي کلمه تکراروئ نو په دماغ کې به مو د دې انځور راوړئ. ورو او په داسې یو حالت کې تکرار کړئ چې کلمه پکې یوازې سمبولیکه بڼه ولري. دې ته ورته کلمات په دغه ډول کارونې سره له رغونکي ځواک څخه برخمن وي.
همداراز د اشعار او الهی کتاب د کرخو لوستل هم ګټور وی. یو کس چې زه یې پیژنم دا عادت درلود چې پر ګاردونو به یې هغه ناشنا خبرې لیکلې چې د سکون څرګندونه به یې کوله. په دې سره د دماغ د یادونې وړ سکون حاصل کړی و. له دو کارډونو څخه به یې تل یو کارت په خپله بټوه کې ګرځاوه. په مسلسل ډول به یې تر هغو رجوع ورته کوله چې تر څو به یې دا خبرې په دماغ کې ځای نیوه. د ده په وینا چې دې ته ورته هر نظر د ده په نیمه شعور کې ځای نیولی و او ورو ورو به یې دماغ ورغوړاوه. نرمه مفکوره پر لانجمنو افکارو تیل وي. یوه هم له هغه خبرو څخه چې د کارولې د شپاړسمې پیړۍ له صوفیانه ویناو څخه ده. هیڅ شي ته د دې اجازه مه ورکوئ چې ستاسو د خواشینۍ سبب وګرځي. هیڅ شي ته د دې اجازه مه ورکوئ چې تاسو وډاروي. بې له خدایه هر څه پای لري. خدای یوازې کافی دی. د الهی کتاب خبرې د ستونزو په هوارولو کې له ځانګړي قوي ارزښت څخه برخمنې وي. دا خبرې خپل دماغ ته داخلې کړئ. پرېږدئ چې په شعور کې مو ویلی سي او په ټوله ذهني جوړښت مو رغوونکي ملهم ووهي. دا یوه ډېره ساده او همداراز د دماغي سکون په حاصلولو کې اغېزمنه پروسه وي. یو پلورونکي سړي ماته د یوې داسې پېښې په اړه وویل چې د امریکا د شمالي مرکزي ساحې د کوم ښار په یو هوټل کې رامنځته شوې وه. دای د سوداګرو د هغې ټولنې غړی و چې د کنفرانس لرلو په موخه راغونډ شوي ول. یو کس ډیر په استراب کې و. بې حوصلې و. زیات دلایل یې وویل ډیر عصباني ښکارېده. ټول په دې پوهېدل چې دی تر دماغي فشار لاندې راغلی و. په وروستیو کې د ده غموونکي کړه وړه د هر کس له سپینسترګۍ سره مخ ته ولاړل. په دې وخت کې دغه عصباني کس خپله د سفر بسته خلاصه کړه او په هغې کې له پراته بوتل څخه ټاکلي اندازه درمل وڅښل. پوښتنه وشوه چې دا د څه شي درمل ول. وی ویل دا د اعصابو لپاره دي. ما ته ډیر درد راځي. که همداسې احساساتي بحران ته ولاړ شم نو هغه فشار به چې پر ما یې سیوری غوړولی ما ته ډیر درد راولي. زه هڅه کوم چې ښکاره یې نه کړم. ښایي تاسو هاري وو د دې څو بوتله څښلي وي مګر داسې نه ښکاري چې زه دې تر دې نور سام شم. نورو کسانو وخندل. بیا یو بل کس په ډیره نرمۍ ورته وویل بې له ده دا درمل چې ته یې څښې زه یې هیڅ نه پیژنم. ممکن ستا خبره پر ځای وي مګر کولی شم ستاسو د اعصابو د آرامولو لپاره داسې درمل درکړم چې تا ته به تر دې ښه کار وکړي. زه په دې پوهیږم ځکه چې زه یې سم کړی یم. زما حالت ستا تر حالته ډیر خراب و. دا کوم درمل دي؟ هغه بل کس پوښتنه وکړه. دغه کتاب به دا کار وکړي او په حقیقت کې زما هدف هم له همدې څخه دی. تاسو ته به دا جالبه ښکاره شي چې زه په خپله بسته کې الهي کتاب ګرځوم مګر زه د خلکو پروانه ساتم. زه په دې نه شرمیږم. دا له دوو کلونو راهیسې په خپله بسته کې ګرځوم او په دې کې مې هغه ځایونه په نښه کړي دي چې زما د دماغ په آرامولو کې راسره مرسته کوي. دا ماته کار کوي. فکر کوم تا ته به هم کار وکړي. ولی یو ځل نه امتحانوي. هغه نورو کسانو په دلچسپۍ سره دغه ناشنا خبرو ته غوږ نیولی و. عصباني کس په خپله چوکۍ کې نور هم ځان واچاوه. داسې ښکارېده لکه اثر چې یې پرې کړی و. خبرې کوونکي ادامه ورکړه. دا تجربه چې زه د الهي کتاب لوستلو ته اړ کړم ما په یو ماښام د هوټل په یوه کوټه کې حاصله کړه. زه په ډیر سخت فشار کې راګیر وم. په سوداګری سفر بهر ته تللی وم. ماسپښین ناوخته خپلې کوټې ته راغلم. ډیر سخت عصباني وم. د لیکلو هڅه مې وکړه مګر دې ته مې خپل پام نه شو اړولی. په کوټه کې یوې او بلې خوا ته ولاړم. د ورځپاڼې د لوستلو هڅه مې وکړه مګر دې نور هم ابتره کړلم. فکر مې وکړ چې لاندې تللی وای او کوم څه مې څښلي وای تر څو له دغه حالت څخه مې خلاصون موندلی وای. چې کله د سینګار میز ته ور نږدې شوم نو پر لاندې پراته الهي کتاب مې سترګې ولګېدې. د دې هوټل په کوټو کې مې دې ته ورته ډېر کتابونه لیدلي ول مګر یو مې هم لوستی نه و. یو شی و چې زه یې د دغه کتاب لوستلو ته اړ کړلم. کتاب مې خلاص کړ او د یوې برخې په لوستلو مې پیل وکړ. زما په یاد دي چې یوه برخه مې په ولاړې ولوستله. د بلې برخې لپاره کېناستلم او ومې لوستله. زه ډېر علاقمند وم او ځان ته ډېر حیران وم. د دې لوستلو ته مې ادامه ورکړه. خوب غلبه راباندې وکړه او بیده شوم. ښه خوب مې وکړ. زه یوازې 15 دقیقې بیده شوی وم مګر چې کله راویښ شوم نو دومره تازه وم لکه پوره شپه خوب چې مې کړی و.
د بشپړ تازه والی هغه عجیب احساس مې تر اوسه په یاد دی. ما د سکون احساس کاوه او ځان ته مې وویل دا عجیبه نه ده، ولې مې له داسې یوه جالبه څه څخه مخ اړولی و. نو تر هغې تجربې راوروسته وی ویل ما یو الهي کتاب رانیوه، داسې یو کتاب چې ما په خپله بسته کې ګرځولی شوی او له هغه راهیسې ګرځوم. د دې لوستل له زړه څخه خوند راکوي او د پخوا په څیر لږ هم تر فشار لاندې نه راځم. نو زیاته یې کړه، بیلا دا امتحان کړه، وی ګوره چې کار څنګه نه کوي. بیل همداسې وکړل او دا کار یې همداسې جاري وساته. د ده په وینا چې په لومړیو کې دا ورته ستونزمن او ناشنا ښکارېدل او په داسې ځای کې به یې لوسته چې څوک به نه ول. ده نه غوښتل خلکو ده ته د دینداره او پرهیزګاره په سترګه کتلی وای، مګر اوس وایي چې په اورګاډو، الوتکو او پخوانی ځای کې راباسي او په لوستلو یې پیل کوي. په دې سره دای یو نوي ژوند ته داخل شوی دی. نور نو اړ نه یم چې د فشار د لرې کولو لپاره درمل واخلم. ده وویل دغه طرحې به حتما له بیل سره مرسته کړې وي، ځکه یې نو اوس تل له ځانه سره ګرځوي. د ده احساسات اوس د ده په واک کې وي. دغه دوه کسان دې پایلې ته ورسېدل چې دماغ ته سکون بخښل ستونزمن نه وي. تاسو یوازې دماغونه په فکرونو سره ډکوئ چې دا د دې سکون باعث ګرځي. تر څو آرام دماغ ولرئ نو یوازې په آرامۍ سره ډکړئ. دا ډیر ساده وي. په دې ځای کې نورې داسې ډېرې ګټورې لارې شته چې په وسیله یې تاسو کولی شئ آرام او خاموشه وضعیت رامنځته کړئ. یوه یې ستاسو د خبرو اترو لاره ده. دا زموږ په خبرو او لهجه پورې اړه لري. موږ کولی شو خپل ځانونه شدید عصباني او خواشینی څرګند کړو. کولی شو ځانونه په منفي او هم په مثبتو پایلو کې څرګند کړو. همداراز موږ کولی شو په خپلو خبرو سره دې ته ورته غبرګون ترلاسه کړو. آرامې خبرې وکړئ تر څو آرام واوسئ. کله چې کومه ډله په خپلو خبرو کې خواشینوونکې کرښې ته میلان کوي، نو خبرو ته د آرامو نظرونو د داخلولو هڅه وکړئ. وګورئ چې په دې سره څومره د دماغي فشار مخه نیول کیږي. د بیلګې په توګه د سهار د ناري پر مهال هغه خبرې چې د خواشینو توقعاتو له افکارو څخه ډکې وي زیاتره وختونه ورځې ته رنګ ورکوي. خوندور موضوعات له خواشینوونکي ځانګړنو سره سم له منځه ځي. منفی خبرې پر حالاتو ډیره بد اغیزه کوي. د کړکې چاو عصباني طبیعت خبرې باطنی تحریک لوړوي. د دې خلاف هر ورځ مو په نرم، خوشحالوونکي او خوښي بخونکي وضعیت سره راپیل کړئ. په دې سره به مو ورځ خوشحاله او بریالی وي. دې ته ورته کړه وړه د خوښي ورکوونکو حالاتو په جوړولو کې فعال او څرګند فکټورونه وي. تر څو دماغي سکون حاصل کړئ نو خپل د خبرو کولو شیوې ته مو پام وکړئ. اوریدونکو د نن خپرونه مو تر همدې ځایه وه. تر یوې بلې چې بیا به مو خدمت ته راګرځم اجازه اخلم. پاک څښتن مو مل. د خدای پامان.